ستړي مشه او سلامونه د دیوا قدرمنو کتونکو اوریدونکو او لیدونکو د واشنگتن ڈی سی نه ځو وکیل خانی مو دیوا ستوري پروګرام دی. نن په دې پروګرام کې مونږ خبرې اترې کوو د تکړه شاعر او د اسلامیا کالج یونیورسيټي طالب علم اسماء اخلاص بیبی سره. اسماء اخلاص بیبی تکړه شاعر ده. وخت وخت تاسو د هغوی شعرونه، د هغوی غزلې، د هغوی نظمونه په فیسبوک باندې او دغه شانتي د یو شمیر مطبوعاتي ادارو چې هغه په پاکستان کې شخصي دي او پیجونو لخوا تاسو د هغوی ویډیوګانې ګورئ. اسماء اخلاص بی بی هم دا وخت مونږ سره د خپل کالج د خپل یونیورسيټي نه دا وخت د سکایپ په لیکه باندې په دې پروګرام کې میلمنه شوې ده. مونږ به سره خبرې اترې کوو. په خیر راغلی به ورته وایو. ستاسو پوښتنې، ستاسو سوالونه، ستاسو غوښتنې ټولې به اسماء اخلاص بی بی ته په دې خپرونه کې ږدو. اسماء اخلاص دا وخت را سره د سکایپ په لیکه په دې پروګرام کې میلمنه ده. ورته ستړي مشي وایو. په خیر راغلی اسماء اخلاص بی بی، ستړي مشي. ډیره مننه ستاسو چې دیوی ته وخت ورکوي را سره خبرې ترې کوي. اسما ژوند څنګه روان دی؟ اسما نن سبا سکی تازه سې لیکلي دي چې داسې لوګي کې راخیږي او کنه څنګه ژوند څنګه روان دی؟ څه کوي؟ زه شروع د دې نه کول غواړم ځکه چې اسما ویلي کېږي چې د یونیورسيټي طالب علم هم ده او د خیبر پختونخوا ملکن سیمې پلې سیمې سره تعلق لري. د پلې خو مالټي هم مشهور دي. دغه ټولې پختنې نه کوم خو ولاته وایي چې ژوند څنګه روان دی؟ شکر الحمدلله ژوند مې د امري دواګانې منوال دواګانې چې مې د خپل روان دي او مطمئنه يم چې ځکه لکه لکه خبره کوي چې ژوند نستړی یم یا ژوند نستړی یم یا ژوند کې سکون نشته. نو زه انسان چې خپل ژوند اسانول غواړي مور پلار دواګانې او هغه خپل مهنت جاری ساتي او خپل وخت دې خپل وخت قیمتي کې نظم ژوند نسو وړي زه خپل وي او باید ما ژوند هم دې خپل روان دي. خوشاله یم. خوشاله ژوند خپل روان دي. زه غواړم بنیادی چې کوم پښتنې ډیر خلک په ذهن کې چې کوم راځي چې اسما ده کم زیاده چا سره کم کورنۍ سره تعلق ساتي، سورونه خويندې لري، دغه پښتنې د ناول کول غواړم. دغه ورته وای ما خوویل د ملکند په لیسې می سره تعلق ساتي خو تاسو په خپل وته وای د کومې سیمې سره تعلق ساتي او نن سبا څه کوي په یونیورسيټي طالب علم وای میجر هم څه دې څه ذکر کوي کوم مضمون کې ذکر کوي زیات؟ خجی زه څنګه تاسو وی اسماء اخلاص معنا ما ته اسماء ما خپل نوم دی اخلاص سماجي هغه د شاعر ښه نوم دی اسماء ما د اسلامي یونیورسيټي نه کوم دی هغه ز بي اس پښتو ما او دین علاوه د پښتونخوا ریډیو همکار ما ازار دی تل کار کوم. صحیح ال تکي د پښتونخوا ریډیو سره کار کوي او په پښتو کې کوم نه بي اس کوي او دغه شانتي دار ته وایا چې شاعري کوي. سمره مودې راه سه شاعري کوي اسما؟ بالکل ز د 8 سن لا مطلب د اتو کال نو ز شاعري کوم د شعر سره واسطه کوم دی هغه ما د اتو کال نه ها دا تو کارونه او مشهور غزل مشهور نظم په سبا نه زیات کار کوي. یم کوشش کوم هڅه کوم چې دا بام ته ورس کې دغه صحیح سما دا صحیح ها اتو کال نه شاعری کوي او چې میډیا ته یو څه کله هم راشي نو الډی مشهور شي او زه به دا وایم چې په نثر زیات کار کوي، په نظم غزل په سبا نه زیات کار کوي. اسما از د شپه په هر یو سین ما کار کړی دی کاغذ نظم دی، کاغذ سندر دا، کاغذ ټپه دا، کاغذ ټپې دا. د اخو ما چې کوم لیک کړی دی هغه ما زیات غزل لیکلې دی او په غزل باندې کار کوم. غزل ته هم لیکلې شم، پدین علاوه د نظم هم خلی کلې شم. مطلب ملګری خو خی ملګری ته خنه شم ویلی چې کلاس د کړی کو وایو خو خلک ورته خوایي زه چې کم یو سین خلکو ته خو لګی مینوالو ته خو لګی بس ما تم خو لګی زم بس دالک بنځه کړی وی. صحیح صحیح مطلب او دغه طریقې دا چې کله ریسپانس خره روان وي خلک خوخي خو دې وخت کې به دا تاسو کول غواړم غواړم چې ته غزل باندې زیات کار کوې. نو غواړم چې یو غزل دنه وو او بیا نور خبرې ترې روان دي بوزو که تاسو اجازه وي. څنګه اسما؟ زما غږ درته بالکل از ما خو خلاص تاسو ته غزل شریف ما لازم ده چې پروګرام داسې دی چې غزل په کې اونې ویلې شي دا خو با بډې څه ما او د دې کې لږه په انټرنټ څنګه تیر شوه دی
خو زم چې روح یې اکثر دی نو زم د اکثر حالت سره نوې غزل لیاو ته شریک کوم. په سسترګو په سسترګو زه په دا وې مت او وختي ما چې کله یو پروګرام کوم هغه کې ما دا ذکر وکړ چې اسماء اخلاص بي بي بر سره ملمنه وي نو ډیرو زیات خلکو په کمنټونو کې یو ورو په کلی کلی زم مسافر یم او وی اسماء بي بي ته وایي چې د مسافر د پاره سوین زه په دا وې دا غزل د ټولو مسافرو ته ډالې وي چې چرته هم دي که چا په خپل اجرت کې مشه ده چې څوک هم دي د لار خلک دي د بر خلک دي زموږ د پښتونخوا خلک دي چې ته هم دي او چر چرته کې اوسېنو بس ما دا غزل یو سپیشلی ډالې وي غزل مطلب ارس کوم چې لزانه ورکه يم لزانه يم فنا اختره لزانه ورکه يم لزانه يم فنا اختره دا خو خنه کې چې را درو می په هر کا اختره او کس کس ته ګوره یره دا په ما خنه لګيږي کس کس ته ګوره یره دا په ما خنه لګيږي ما سره سره د میل مشولې زما اختره او چې څوک می زما وو په چا په تسلی کې دا څوک می زما وو په چا په تسلی کې دا نستا دراپو نمک کلاړو شو جدا اختره دا یو ځل بیا وای دا یو ځل بیا وای دا یو ځل بیا وای اسما بیبي دا یو ځل دا شیر بیا ځل وای چې څوک می زلو په چا می تسلی کې دلا څوک می زلو په چا می تسلی کې دلا ستا دا راتلو نه کېلو جدا کېل او اخري سوال دې پوره دې نه کړی دا اول او اخري سوال دې پوره دې نه کړی چې پښندو را خورنه کوي مستا اختره د پښتنو د حال پښتنو سره بلر او برد پښتنو د حال پښتنو سره بل ها لا شنو من دې کیږي په صحرا اختره او به زو نه د کومې سي فور ور ما کړی د شیر کی مور طرف ته اشاره لې سي به زو نه د کومې سي د فور ور ما کړی دومره جرأت لري چې دا کړې په خندا اختره اوه ډیر ښه ډیر ښه دومره جرأت لري چې دا کړې په خندا اختره ډیر ښه دې د مننه نه وې چې کابل کې نشته اندل ته هم حالات څنګه دي بلکې نشتا امن دل تهم حالات څنګه دی ته نه به اخلاص کوي دا اخترا کاب نه یو ځل بیا کابل کې نشتا دل دا یو ځل دا شیر بیا وای او بخې تاسو आवाज لکته شو کابل کې نشتا امن دل تهم حالات څنګه دی سمو تر کې به اخلاص کوي دا ها وی کابل کې نشتا د امن او دل تک هم حالات خنه دی او وی خنو تر کې به اخلاص کوي جڑا اخترا تاسو وایئ چې په غزل باندې زیات کار کوي په خپلو شعرونو کې په خپلو نظمونو کې د سیمې حالات دغه شیزونه ته د لومبي غزل نه پته لګي چې هلته هم حالات صحیح نه دي دلته هم حالات صحیح نه دي او تر کومې به اسما اخلاص یاړي که نه اختره او مور ته اشاره یو اړخونو ته تاسو په خپله شاعرۍ کې زیات ترجیح څه ته ورکوي اکثر خو چې مونږ اورو نو وی جانان دی او باران دی او ګلی ده او طوفان دی او بیا دغه شانتي سیمې حالات دي نو څنګه تاسو په خپل شعرونو کې زیاته توجه ستاسو ورکوي اسما دې جانان حوالې سره ما یو شعر راځي چې نور بجانان جانان د خپل شاعرې بهر کلم نور بجانان جانان د خپل شاعرې بهر کلم نور به صفات د ملکند او د خیبر کومه نور به صفات د ملکند او د خیبر کومه د خپل شاعرې بجانان څنګه دا راته ځبې وای د خپل شاعرې به نور نور و جانان جانان د خپل شاعرۍ به هر کوم نور د صفات د ملکند او خیبر نور و صفات د ملکند او د خیبر کوم ډیر ښه او واقعي او دا جانان جانا سر زیاتی نه چې جانان د شاعرۍ نو باسي خدا خو بسر خپه نشي دا به څنګه چلی اسما نو بس زیاتر لخن کوي چې مینه دکړي د امینه کې یا د زمادي څومره شاعري دا سنجیده مطلب سنجیده شاعري دا او خپل کې دې زیات خوخه او هر یو کې سم څومره مطلب خپل چینل کې یو پیج کې کمنټس ګورم نو تو وی چې بس تا شاعري زما زما واز دی او دا بس زمينه کې ناکام شوی یم نو تا شاعري چې اورم ما ونه خلګي نو زه یم چې ځانان چې کوم به هغه یوازې مطلب ځانان نه وی بلکې زمون پښتنا جبه چې کوم دی دا هم جانان دی په دې باندې هم موږ فخر کوو یاړ پی کوو او دې سي تعلیم چې کوم دی دا هم جانان کې دی مطلب خلک کې تعلیم حاصلې یو مرام ته ځان ورسي منزل ته ورسي نو یوازې جانان دغه نه دی چې انسان د بس ژوند دی ورسره شي هر هغه شی چې تاته عزیز دی تاته نږدې دی او ستاسو هغه جانان دی هغه جانان دی هغه هر څه دی او چې هغه تاسو ته هغه کتاب هم کې دی شي هغه مطلب دا یو کتاب هم کې دی شي هغه هم جانان کې دی شي
صحیح صحیح هم جانا کې مینه سره را شو اسې اسما تاسو د مینه ذکر وکړي خلک وو چې اسما مینه کړې ده یا پلاني مینه کړې ده یا پلاني وي چې زه ناکام عاشق یم کنه او دا کیسې خورازي دا تاسو ته نم کومه خو ته وای چې د جانان نوم تیوبا سه ملکند او خیبر په پاکستان نو خیبر او ملکند ذکر چې کیږي بیا په ملکند په خصوص ته ګمونګه ذکر کو خیبر هم ځان ته سوې ملکند هم ځان ته سوې په قانون ټول سیمې چې کم دي نو یو د بل نقولي دی وسې چې سور سیمې دي کنه خو د ملکند تاسو بیا په لې سیمې سره تعلق ساتي او د پلې خو بیا خلک چې کم دي نو په جیمی کې د مالټیم پوری نو د پلې مالټی ډیره مشهور دي هنن سبا وې دي کیږي چې د پلې یو بل تن یو انسان دی هغه مشهور دی هغه تن ته پیژنې نیسی نزه خو نه پیژنم زما د تنان سره زیاته واسطه نه راځي بلکې زما چې واسطه راځي د پښتو ادب او د پښتو چې کوم خلک پښتو خوخي داغو سره می واسطه راځي ځکه دا نور تنان چې کوم دي اکثر لاغو پښتو نه خوخي او زیاته نه ځي چې څومره یونیورسيټي سره په پښتو نه پوهیږي اسما زه وایم جی جی اوزه پوښم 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 صحیح صحیح مطلب دا چې ځان سره دې واسطه پوره نه راځي خدا دادا وی چې نن سبا د پلې چې کم نه نو پلې مالټي او اسما اخلاص مشهور دي دې سره سمره اتفاق لري زه سره لګدا شي وای زه سره لګدا وای اتفاق لري دې خبره سره زه خو سره اتفاق نه لرم تاسو بوای چې آی ام نوال بوای چې هغه سره سمره اتفاق لري صحیح او سره سمره اتفاق لري ها او نور نظمونه نور شعرونه نور غزلې هم دنه اورو خو د مینې ذکر کړئ دا نو ته خلاص سټوډنټه طالب علم مې واقعي چې کم نه نو زیاتره خلک هم دغه تاسو استاد د مين نه پس دغه کمنټونه راوي اسمان هم تاسو که چې اسمان چې تمینه کړی دا کنه نو وای وته تاسو سره مين کړی کتاب سره دې کړی دا مور خپل سره دې کړی دا یانا پولی پروګرامونو سره خپل ژوند سره چا سره مين ما نه بل انټرویو کې هم شوی و چې اسمان تا مين کړی دا نو زه وایم چې یوازې مين هغه نه چې د یو تن سره شي مين په کار دي چې د ټول انسانيت سره شي د خپل چې کوم دې څومره انسان ارمانونه لري څومره خواهشات لري پازټیو خواهشات لري په کار کې هغه کوم سره مين وکړي شي دین علاوه د خپل فیر سره مې نو کې شي څنګه چې مطلب زه شعر لیکم تعلیم کوم او کوشش کوم چې مخکې سو کو د دې قام د پاره د دې خاورې د پاره د پښتنو د پاره د ولست پاره نو زه دې سره زیاته مینې لرم د خپل شعر سره مینې لرم او د خپل تعلیم سره زه غواړم چې زه مخکې لاړ شم او سپیشلی زما ټارګټ هم دغه دی چې زه مخکې را شم او زه کامیاب شم زه په یو ښه پوسټ باندې لګم په یو ښه اوږد باندې زه فائز شم نو ان شاء الله زه به د دې پښتنو د پاره د دې ولست پاره ډېر څه کوم پیغلو دا پارا سپیشلی ډیر زیات کار کې او یو مثبت سوچ لري موږ هم د سترګې په لار تا بریا ته تا کامیابی ته خو دې وخت کې یو شمیر خلک تقریبا 900 یو کم شپېته کسان تاسو ته ناستې تاسو ګوري په دې ویډیو کې په انټرویو کې او تاسو د پارا ډیر کامنټونه ډیر پیغامونه ډیر خبرې را روانې دي څوک ستاینه کوي څوک نیوکه کوي سم هم دي خو زه به یو څو کامنټونه خامخا د پروګرام برخه جوړول غواړم بالکل دا د پروګرام برخه ده موږ سره کمنټ شي سم سم سمره هم راغلي دي څوک څه پوښتنه لري نو بالکل تاسو ویلې شي چې باندې جواب ورکړو زه تاسو شیرون ته هم راځم خو زنی خلک چې کم ده نو زنی بنی وکی کوي تا ته ګورو امیر سہیل سحر دې سلامونه ویرالی ګری تا ته سلامونه وی علی برحمان معصوم صاحب وی چې تا ته اسماء اخلاص ته سور سلام کوم د سعودي عرب نه ګوره مسافر دې ډیر یادی مسافر چې کم ده نو کاشف زمو په ته هم سور سلام دې شي تاسو هم ته سلام دې ها کاشف خټک صاحب خبره کړې ده زما کامنٹ تاسو ولې نه وای نه تاسو کامنٹ خو مونږ ویل کاشف خټک صاحب او وی بل یو اوس یو کامنٹ را روان دي زه غواړم تاسو په هغه باندې څه وای اسیم خان دی اسیم خان وی او وی مړه ماته وی مړه وی خزه بس شي وی او د هغه سوچ بس شي وی نو د خپل سوچ وته لیک بیان کا اسما چې اولی یو کم کار چې سړی کولی شي خزه نشي کولی هغه اسما نشي کولی کنه دغه راته سوای ا بالکل تاسو خبره په ګل بدلا او دا کم کس چې زیاته لاسو چې سمره اکثر لزه خپل پیج نه لایو راځم دا غینا مازګر کې زه یو مطلب یو پوسټ کوم یو سوال تینو کوم یو ټاپک باندې راشم هغه باندې د خپل مینوال سره خبرې کوم د خپل پیج مخه د خپل پیج لاړه نو دا سړي چې اکثر له بګی ځاتل خلک کوي چې خزه کو د کور شي دی خزه دی په کور کې ني یا خزه شي دی د خزه لپاره یا کور دی یا ګور دی نو زه او ځاتل خلک بګی ځات مطلب مختلف کمنټس راځي کنه نو زه هغه ته دغه یو خبر تاسو د دې وی په ساتت باندې دغه یو خبر کوم چې خزه چې کوم دی دا کله یا ماشر چې کوم دی دا خزینه بغیر نیمګړی دا او څومره خلک چې دغه قسم کې کمنټس کوي یا دغه قسم کې سوچ لري نو زه ما د دې تربيت په دغه په دسي کورنۍ کې یا په دسي ماشر کې شي یا په دسي ماشر خو دوی یو ماشر دا په دسي کورنۍ کې شي ویل چې هغه تربيت هم دغه دی چې هغه خزې ته یو شی وایي هغه کله هم خزې ته انسان نه وایي
او زه دا په داوی سره وایم چې کوم کس یا کوم کار چې کوم دی هغه سړی کوي نو هغه ښځه یعنی زه په خپل ځان هغه کولی شم. مطلب زه کله هم دا کار چې کوم دی د سړو نو وروسته نه ګڼم. او ښځه چې کوم دی هغه د ګاډي بوفایي دی کله هم چې سړی او ښځه چې دی دا ګاډي چې ښځه نه وینو هغه صحیح د خزه او سړی مثال داسې دی لکه د ګاډي په پای کوم دی اډیر څه کوي شي ها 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 خزه ډیر څه کوي شي خو وی پوهه ته دا کمنټونه چې داخله کې نو زمیم چې دوی په خپل د کم سوچ خوندان دی دوی هیڅ هم نشي کوي زه خلکو دغه خلکو دغه پیغام ورکوم چې ټیک د مو هیڅ هم نشو کوي تاسو څه کوي چې مون تاسو وینو او زمون چې کوم روان نسل لې تاسو په قدم باندې لا شي صحیح خپل خبره تاسو وایي چې یو مثال جوړ کړئ او دغه مثال چې کوم دراتم کې نسل لپاره جوړ کړئ او وی پوهه ته پرې د چې وطن د لګلزار کی کنه او وی ته به بشي نو خادي وخت راځي میرولی افغان وفا صاحب دی وی لو فرام افغانستان اسما جان ته زموږ طرف وایا افغانستان کې ډیر مینوال لري او ډیر خلک دی خوخي شعرونه دی خوخي زیاتره شاعري چې کوم لري افغانستان کې زما ډیر مینوال دی از کوېګ ما زما ټول شعرونه د سرګلن لي زور باندې فخر کوم او یاړ کوم زما په شاعري کې دې زت سچ کوم دی هغه ما افغانستان تور کړی دی او زما خواهش هم دا دی چې ان شاء الله زه پی ایچ ډی وکړم زه به کابل ته ځم د کابل په پوهنتون کې به ان شاء الله زه ماشومان ته زده کړم دا زما ډیر خواهش دی او ان شاء الله د پاکستان ماشومان به هم مخکې بوځو او د افغانستان خلک به هم زده کړم او هغه به هم ماشومان چې کومه هغه باور کوو او مخکې دوه لپاره د پښتو ژبې لپاره به ان شاء الله شام ته کوو سمدا خولي خبره اسما بيبي او بل خبره دا چې دې کې روړ دی غلي کلی دی فضل الرحمن نیلی والا د کده شانتي وکیل خان د اسمانه دا تاسو کې چې د کام لپاره بس کولی شي خدا خبره بدنه داسو کوم چې اسما په خپل شعرې کې زنانه جونې بيبي شیرینی خزي سمرستای په خزو باندې کوم شاعري د خزو په حالات باندې د خزو په ژوند باندې په خصوصي توګه د پښتنو خزو چې کوم حالات دي سیمه کې او دغه شانتي په هغه سم لیک کړه دی یو غزل لې مړ عزت په لیکل دي او په دې باندې ما مطلب زما نظمونه دي د دې پیغلو حواله سره هغه کې چې هغه پیغله چې کوم دا غي رښتا پور کوټوالي باندې کېږي په هغه باندې هم ما نظم لیکلې د مور په حواله باندې هم ما نظمونه لیکلې دي د پیغلو لپاره او چې کې غزل دي اگر دې عزت مخ کې ما لیکلې دي هغه پیغله چې کوم مطلب د سندل عمر باندې کېږي چې په دنیا کې په جړا د هر پیغله همیشه سره په سودا د هر پیغله په دنیا کې په جړا د هر پیغله همیشه سر په سودا د هر پیغله څه قصور څه ګنا څه خطا د هر څوک دا وایي سپیرا د هر پیغله څه قصور څه ګنا څه خطا د هر څوک دا وایي سپیرا د هر پیغله او هر انسان ورته په سپک باندې ګوري هر انسان ورته په سپک باندې ګوري په سپک باندې ګوري هم په غم او ویلا د هر پیغله او د حیا صدر په هیڅ چارا اور نه کو حیا صدر په هیڅ چارا خور نه کو هم سرتور پر اختیار د هر پیغله او بایو شیر دې ته دخل کو خو چې ځوانان لاړ شي نو ملکونو ځان فنا کړی ځوانان لاړ شي هر شي د ملکونو ځان فنا کړی تل مشي په وفا د هر پیغله ډیر او مقصد چې نه تعلیم نه تربیت پر لچا ورکړو نه تعلیم نه تربیت پر لچا ورکړو اخلاص هر دی وار خطا د هر پیغله نه تعلیم دا یو ځل بیا وای نه تعلیم نه تعلیم نه تربیت پر لچا ورکړو اخلاص هر ځای ورخطا ده هر پیغله اخلاص هر ځای ورخطا ده هر پیغله او وینه تعلیم نه تربیت ولې هر چا ورکو دغه شانتي او بخیز تاسو شو نه خرابول نه غواړم په خپل شاعر نه مخه کیسه دار چې لګي ما ته چاوي یو زر شعر نه یاد کوي ته هم شاعر شي نو 50 می یاد کړی یو نه هم سوراته پاتې دي تخیر چې غزدا کم زوم شاعر شمه کنه دا شاعر سنگي کی یو ته شاعر سنگي جوړ شوی دغه راتلمه دغه تاسو مې نه کو دغه تاسو مې نه کو چې شاعر سنگه جوړ شوی زکه چې ادي سره مې ته یو ټوکم را یاد شو بلس په یو شخصي ټي باندې یو ټیکر چلے دی په خیبر پختونخوا کې او په پاکستان کې شاعران ډیر زیات شوی دي بیا اوس لیکلو د دې اصل وجه چې کم دنه بیروزګاری ده تر هغه چې مې و شعر دی چې شیر پوهی کی شیر د زونه او ری فخر پکړم شیر پوهی کی شیر د زونه او ری فخر پکړم زمون د خاور خلق ټول شاعر خلق دي نو که زمون په پښتنه سیمه یا زمون په پښتنه خاور یا په دې پښتنه کې خبر پښتنه کې
څوک شاعر نه دی، هغه په شعر باندې پوهېږي، شعر هم زړونه اوري، په شعر کې چې کوم مقصد پروت وي هغه اوري. زموږ دا خاوره په شاعرانو ډېر زیاته زرخیزې ده، پیش نه زموږ ملکان کې ډېر ښه شاعران دي او ډېر ښه لیک کوي، ډېر پیغامي لیک کوي. نو زه شاعران چې څومره زیات شي، په شاعرانو کې دا وي چې هغه حساس خلک دي، هغه پوهه خلک دي، او هغه کله هم هغه بې ضرره خلک دي، هغې چاته ضرر نه ورکوي. زه وایم که دا ټول خلک شاعران شي نو څوک د بډې زیات ښه شي. مطلب دار چې په سیمه کې به امن وي، خوشحالي به وي، او دغه شانتې امن ډیر زیات امن، شاعران ډیر زیات امن پسند خلک دي، او دیو ډیر زیات امن راولي، خوشحالي کله هم ځاله دوک درد نه ورکوي، او غواړي چې دا خلک پروموش شي، دا خلک مخکې راشي، او د خپل ژبې او د خپل کام او د خپل ولس چې کم نه نمایندګي کوي، د خپل ولس د خپل مورنۍ ژبې چې هغه ژوندې وساتي، او لکه د لندستوري رقام ته د خلکو ته وځلي. صحیح صحیح. یو تن لیکلی وي اسما پروګرامونه، زه اورم په ریډیو باندې، هغه کامنٹ لار ډیر زیات کامنٹونه نه پوهیږم چې اوس کوم ځای کې را پیدا کوم، نو میرا نیر چته په بخنه سره خو یاسما په خپل پروګرامونو کې ډیر زیات ټوکی کوي او خان دی مو غب شپم لګي، یعنی په دا اوس ما امي ما اواز نو ریچم کې دا فیسیلیټی هلته موجوده نه، دا سکایپ جوړول یا وغیرہ وغیرہ. نو اوس ما امي هم اصل ما ته وي چې اسما پروګرام کې لګا خندا کوم کوا او سنگي چې مطلب اسما سره کو ار دې دې شاهرو مامان اسما سره پروګرام کوي، ډېر زیات تکړه انسان، شاعري هغه هم شاعر دی، او موږ ډېر زیات ټوکی کوو چونکې زموږ پروګرام انټرټینمنټ پروګرام دی. نو سنجیده پروګرام نه دی، یا ادب زو یا ادبدار پروګرام خو نه وي کنه، نو پکار دی چې بیا پای کې ګپ شپ خنداګاری ډېری ولګولی شي، او پکار د ژوند روان هم په دغه ګپ شپ باندې په خندا باندې. نو څه وکړو، بنیا دې هوکې نه شو کولی، یا به کې خاموشي کو نه شو تیارولی، گپ شپ لگاوے پہیس جنے پہیس پانی دغه نن چې کوم اسما دا مونږ په مختلفو پاڼو باندې وینو، د یو ریډیو سره هم کار کوي، دا وایس اف امریکا ډی وی سره ناسته ده، خبرې ترې کوي. دا اسما دا چې کوم په پرواز روانه ده، الوت کوي، دغه وزارې اسما ته چا ورکړي د کورنۍ کې مرسته در سره چا ده اسما؟ په کورنۍ کې مرسته دې ته هم راځم، خو زه ما چې څومره مرسته انسان مطلب څومره چې خلک کومو کې مخ کیږي، نو دا هغه د خپل کار سره خود مختار وي، مطلب ټیلنت وي پکې، او الله پاک یې مخ وړاندې بوزي. او زما سره چې کوم مرسته کا دن اواز ما د فیملی د زما د خاندان د زما د امي دا زما د داجی د زما د رونو پاین ته دا او دا هی پوسه ته باندې زما کی زما او ان شاء الله ز بډیر سکو ما او د دې جبي د پاره او د عام د پاره زما شاته چې کوم له اواز ما زیاته نابل اورز یو جنې دا هم د دې سوشل میډیا دا نو مین اخیستل نه وړم، او هغه راته ټلیفون کړي او چې سره ته ویلو چې دا اسما چې کوم له خاندان نشتا خبرې کړې وې. دا کار سوک دی او د خبرو پاولینا مې اوریدا پرون پاولینا مې اوریدا وی هغه هم دا ویلی هغه د پښتنو په حالت باندې لګیا و وی چې زمانه هغه شعر زمانه هم دی، خدای غي مقصد هغه د شعر مطلب دا و چې وی پښتنو خو بس وی سي په دنیا باندې روز شپې سبا کوي، هغه شعر مقصد دغه شانتي لکه مهنت پکار دی، هنر پکار دی، زده کړه پکار ده، او دغه شانتي کوم وایي چې روان دي لرسو. ها انټرټینمنت خبرې هم کوو، سره چې کم نه استاد ژوند سره استاد شاعر سره هم خبرې ترې کوو، استاد نو غواړو چې نظمونه غزلې او د نه هم وورو، او استاد شعرونه هنرمندان ویلي دي، آرټستان او سندرغاړو ویلي دي، په کوم داسې شعر کوم غزل کوم ټپا؟ بالکل دو کاله ما کې کوم دې ما یو غزل ارمان خان دې هو دین علاوه اوس چې ما نه وی کوم غزل راغلی دي، نو وا اسکندر مومند هم ویل دي، ها دین علاوه سنگر صابر شاه هم ویل دي، او فلک نیاز چې کلاسیکی سندرغاړې دي د ډیر وخت نه، مطلب هغه کورنۍ سایډ، مطلب د کورنۍ سایډ نه دغه غفن دي، خپل ارنیکپا شری ماوی دغه فن سره علاقه لري،
نو کلکیاز کوم دی زما غزل ویلې دي او دین علاوه چې کوم دی بل سندرغاړي نمبر نه هېریږي او ویلې شوې دي ډیرو هنرمندانو ستا شاعري ویلې ده اسما او اسې داسې کوم یو هنرمند چې تبه غواړي چې هغه ستا د شعر نه ستا د غزل نه سندره جوړه کړي او د موسیقي موسیقي سره داسې کوم هنرمند چې تبه غواړي چې ستا شعرونه وي دیکھو مجھے بھی لیدی دی ہم لیدی فوری میں سرے کڑی رکھتے لیدی بشکا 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 ہے کشکا زمان دا ہمائیون انگار آواز چکم دے چکم دا پانستان دسینی سر تعلق ساتھی دے کابل دسینی سر نو داغوی آواز ماردی زیاد فوق دے او زمان فیوریت سندرگار دے نو انشاءاللہ داغوی پاکے کبا ہم زمان غزل راشی خلق دے فوق کی او آواز ما فیوریت سندرگار دے ہم دے ہو گئے انشاءاللہ شمال شیرنی کسکر یادی پی جانے شاہد حسین سے لکھ رہی تھی وکیل خان فرمان کسکر غیب دے جواب بالکل برا کر خبر ہے تری کو آسمان اور خبر ہم کو صبر آتا اور ہے دا وقت سب تاسو مینوال لڑی اور دن کی دن کی ہم نا استی تاسو نس اور دل غواڑی ک نظم وی غزل وی او دا سی یو خمانم ور کی دا وی غزل بیا چ کم نن ټو چ دا وقت زم گور دن کی دن کی ناس تی کا غا اجازه مین صاحب دے کا غا رحمان ریحام خان دے تحسین خان دے او دا شانتی ناصر علی صاحب دے او نومان خان دے اور پس یوش میر ڈیٹر کمنٹ نہ ہم را روان دی او وی ریحام خان ریحام خان وی جی دا تپوس ته خامہ خاو کې دا کس کار دا غته ماو کو یاره یانه نو ته بس نو ها او فرمان غنی صاحب مونږ ګوري دغه شانتی فرمان غنی صاحب سلامونه هم را لګری دي نو ډیر اوریدون کې دا وخت تقریبا سره پاسه وسو کسان تات ناس دي ګوري دي تا مینه والی خو صبر هتاو را دا وخت از د ټولو ډیر زات مننه کوم د ټولو ډیر زات شکریا ادا کوم ها دوسی آباد دوسی زمونږ دغه بدرنګ خبر ته هغه هغه دی خبر اوري مثال دې سی غزل ورته وای ما چې ټول ته دې په کنه مینه ډالې وی دا غزل ما ویلې نه دی فرست ټایم تاسو ته وای مینوالو باندې اوري دلی زه کیسه ما ویلې نه دی بیا به وي چیرته نه اوري بالکل او تاسو ته وای ما چې جنان خیر دې په خورو لراشه جنان خیر په خورو خیر دې په خورو لراشه دې تیرا خپل خپل خورو لراشه واه ډیر ښه جانان خیر دی پی خورو لراشه د تیرا خلو په دور لراشه او مسافرو دی ځواني ختم کړله مسافرو دی ځواني ختم کړله مسافرو دی ځواني ختم کړله د ملکند خسته شین کو لراشه وا ډیر ښه او دبل د حکم لاندې ژوند تیروي دبل د حکم لاندې ژوند تیروي د خیبر دنګ دنګ خورو لراشه ډیر ښه او په مینه ساتو مشهور دی ګرانا نور د بهر ملکونو سره واړی ته بس د چترال یو خوشی نو لراشه او دا زما اخلاص دغه یو سوال ومنه زما اخلاص دا یو سوال امنا اے د کوهات مست نغمو لراشه اے د کوهات مست نغمو لراشه ډیر ښه ډیر خاص ما ډیر ښه حد کړه ده او چې دینه پسوم ناراض نه جاتی به کوي سیاس ما هیڅ ګل نه جاتی به چې ناراض چې دینه پسوم ناراض دي کنه نو دا به زیاتی بیا ناراض بیا په خر سیلاب لا هوش بیا پی سکی نه یو ټاپا دا وی چې کم نه نوی کزما یو بچا چې او وی کده بلچا شو نو بیا گم نه یو پلیر مال چا کنه دا یارانه ما چې د مطلب دا چې شیر نه دی رغب یار انسان خپل تو چې کیسه دار چې چې زما وی نه بچا شي چې زما نه بس بیا چې کم نه وی دا ولې دا یاران تور زر چې کم نه خپکی ګولې اسما ما ته
دیو حساس وی کنه دیو شاعران ډیر زیات واړه واړه زړونه لري او دیو ډیر زیات خفه کیږي. زما خپل نه چر هم دا وی زه په وړه خبره خوشاله کوم هم او په وړه خبره زه خفه کیږم. زما نه چر دی او بیا خو سره لیکم کو شاعری هم لګ ډیره کو نو بیا خو الریډی او شاعران وی حساس اغي هر خبر زړه ته اچي او هر خبر باندې سوچ کوي نو الریډی چې بار خبر سوچ کیږي نو بیا سړی خفه کیږي هم ډیره کو. بالکل خفه کیږي هم زیات. ها او دا شعر چې کوم تاسو لفظونه ټکی را یو ځای کوي او دغه یو طرز وته ورکوي یو انداز وته ورکوي او هغه بیا د شعر او د غزل او د ټپې او د نسم او د دغه شانتي شکل اخلي، دا مطلب آیا اسما چې کم دی نو داسې حالاتو نه تیره شوې ده یا آیا اسما چې کم دی نو ګوره یو انسان چې ډېر شیزونه وویني نو هغه ته ذهن ته بلا شیزونه راشي، خبرې راشي، دا پلاني کار داسې، دا پلاني کار داسې، دا در باندې نازلېږي څنګه؟ راځي د ذهن تر څنګه راځي مقصد ته خبرې؟ اصل کې شاعری چې کوم دی د ټولو نه مین خبره خدای شاعری ده، الله پاک طرف نه خطبه ده کنه. هر څلې نه شاعر جوړی دي شي او هر څلې نه شعر لیکل شي دا الله پاک طرف نه یو تحفه ده. البته په شعر باندې پوهیږي هم او شعر خو کوي هم، خو زما په ژوند کې چې کوم دی زما استاد عباسین صاحب زما آیډیل دی. زما چې څومره زده کړه ده هغه ما د عباسین صاحب نه کړې ده، او چې څومره زه لیک ما زه تعلیم کوم دا ټول کریډیټ چې کوم دی هغه سر عباسین صاحب ته دی. او دینه علاوه څنګه چې تاسو شعر خبرو کې شعر څنګه جوړوي نو شعر خو یو الهام دی او چې کله هم راشي نو هغه جوړ هم شي او هغه اوملي کله هم شي او هغه مینوال خو هم کی او هغه په زړونو باندې راځ هم کی نو د دې نن څه وخت ټاکل کیږي او نه دا څه پیسې غواړي نه دولت غواړي بلکې یو الهام دی چې کله هم راشي شعر شي او تپ شي او غزل شي نظم شي افسانه شي شاعرہ یما بوتې چولې شعر وره یما بوتې چې شعر وره یما بوتې چې خدای رنه کې تمه کومه خوب ته پرېدا د دې په شاسر از چې شاعر شعر ولي کې خامخې وایي خامخه او ریه او په کار هم دا چې لکه اوس مطلب دا سي وخت روان نه چې کله هم شعر ولي کې لشي نو هغه شي دبل شاعر د شعر سره تړون لري یا علاقه لري نو هغه باقاعده تنقید کوي باقاعده هغه باندې یو نیوکه کوي چې آیره د زمانه شعر پټ کړی یا د زمانه خیال پټ کړی یادی سی نو دا سی دا زه چې څومره هم شعر لیکم نو هغه زه لازمي اصلاح کوم د خو خو شاعرانو نه هغه ته باقاعده زه او روم سایل سیف دی د نور شاعران دي چې هغه ورته زه واورم هغه خو کی او دا سی د سی خو ارته زه شعر نه وایم مطلب دا څنګه تاسو خبرو کې چې رومیټ را پاسه چې پاسه شعر وره نو دا و کیسال لږ کوم نوی نوی شاعران دي او به دا هڅه کې چې نوې شعر لیکي نو یو هغه نادیده شان پن وی پکې کې چې والا ها شعر وره ما شعر څنګه دي خو نه زدا سی بالکل نه کومه البته چې ما میډیا ته کوم شعرونه راځي نو هغه په لږه اصلاح کماله هغه نه پسی ریکارډ هم به منوالو. صحیح ها دا وخت تا یو شمیر خلک ګوري دا وخت تاسو به د مکری صاحب نوم اوریدلی عبد الله مکری صاحب جی جی او دا وی بس نور پر اشتاک نه ورزم خو میر خان تاسو ګوري میر خان هم ګوري او ګل جانان صاحب تاسو ګوري دغه شانتي سید شوکت سادات صاحب تاسو ګوري دا وخت ممتاز دي او د امریکا کې هم خلک تاسو ګوري په افغانستان کې هم دته تاسو مینوال د ډیوی اوریدون کې دون کې ناس کې دغه شانتي ورسره چې کم دنو پاکستان کې هم پاکستان او پښتون سیمه کې هم او ډیر زیات چې کم په یو خبره زور ورکړل شوی دی ناغه دا وی شي اسما دي په خپل شیرونو کې مسافر نور نور استایي نو تاسو مارچ سو شي نو هغه اریو شیر کې تاسو مسافر ستایل دي مسافر ذکر وکړ خو هغه یو کس خبر مسافر دار چانه خو نه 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 په مسافر دار چانه خو خو اخې وا غوستا بیا چې کوم مسافر وا چې کوم خدمات یا خو نه دی رول په کار ځکه چې هغه سره کوم گزار روانه ده خو بیا ول تاسو نه دا غوښتنه زیاته کیږي د مسافر ده بس اصل کې دیو د کور هم بهر وی د بچیانو نه د مور پلار نه ورونو خویندو نه بهر وی نو دی خوخی او زما څومره شاعری ده نو هغه زیاتر له مسافر خوخی چونکه هغه دا سیده چې سنجیده شاعری ده او ټول وی بس هر یو کس وی زما د زړه آواز دی
نو زوی ما چې خیر په شاعرۍ کې به اوس بل اړه تلل شو یو نظم دې به تاسو راغه شریکم او مسافر لپاره به ان شاء الله غزل به اول ضرور ضرور بس نظم تر ازما نظم نام لري بیو سپیغلا بیو سپیغلا دې بالکل ټایټل چې کوم دی هغه بیو سپیغلا دا جی زما په چینل کې باقاعده شته هم او منوال سره تو سره شریک کوم دا وخت چې موږ आवाज تو کوم ما ورې د ټول ډیر زیاته شکریا دا کوم هغه د لرخ لګ دی کې د برخ لګ دی کې زموږ د بهر سیمه سره تعلق ساتي نو شکریا دا کوم خپل دغه نظم ورته په دالې کوم د زړه د تل نه دی هغه ووري غور دی پیو کی او نظم دی چې د هر پیری आवाज هم دی زما د خواري او سپيري قسمت زما د خواري او سپيري قسمت د خواري او سپيري قسمت کلم دی هم خاوري او ری قسمت تا نمي سکون نمي راحت ولیدو نمي د مور هيګه جنت ولیدو نمي سکون نمي راحت ولیدو نمي د مور هيګه جنت ولیدو چې خوشالي مې په نصیب کې نه واخه ژوندۍ مې په نصیب کې نه وا نو بیا دی ولې په دنیا پیدا کړم دا زه دی عمر وار خطا پیدا کړم چې خوشحالي مې په نصیب کې نه واخ ژوندۍ مې په نصیب کې نه وانه بیا دی ولې په دنیا پیدا کړم دا زه دی عمر وار خطا پیدا کړم ورځې مې هم په تور شپو تیریږي زما د ژوند واړ ډیوې مړې کیږي ماته د علم د لار پته نشته ماته د رور او د پلار پته نشته چې ما دې ګون په کم یو کور کې کړي او ما ژوندون په کم یو کور کې کړي د چې ماشومو مچا پاللم دغه سوچونو پازغو راخلم زما مور څه شو هغه چرته تلې زما خور څه شو هغه چرته تلې سترګې د چا په غي کې ماس پړدلې ز خپل مور یم بچا سوارلې مور مور چې بچلې سومره مینه ورکی وی به لالچ د زلو وینه ورکی خو سومره درد کې دی جهان را کړې لوې وړور ال افغان را کړې لوې وړور ال افغان را کړې نمي سکون نمي نمي بسره د مینه لاس اولې دو نمي د چاس بک اخلاص اولې دو چې چاته وې چې ما ته لار سي د کا د کلي نه ما ته د خار سي د کا دا چې زم مخې ته غرو ناراشي دا په ماشوم زمي دردو ناراشي زه زه په خپل ځان د چا ان احسان ومنم زه په دنیا کې کوم انسان ومنم زه په خپل ځان دا چې زم مخې ته غرو ناراشي دا په ماشوم زمي دردو ناراشي زه په خپل ځان د چا احسان ومنم زه په دنیا کې کوم انسان ومنم ما ته چې نی غلار نه راخی دی انسان او که حیوان ومنم ما ته چې نی غلار نه راخی ما ته چې نی غلار نه راخی دی انسان او که حیوان ومنم دا د حیوان چې ما ته روته بوزي ما د غمونو د کوشپو ته بوزي سر کلم پور تخپل الله ته جاړم هرې تور سري له حيات رغوالم هرې تور سري له حيات رغوالم خوشی مېری دی بلاګانی میخوري تیرې خوري دی بلاګانی میخوري سورې سورې پلو پزان را خور کلم پلنا پردی پلو پزان را خور کلم پلنا پردی پلو پزان را خور کلم ماته سپوږمې پکې اسمان کارشی سورې پلو کې راته ځان کارشی اوس هم لوریانو باندې ظلم کیږي په یتیمانو باندې ظلم کیږي نچا کتاب نچا قلم را کړو دنیا قدم په قدم غم را کړو نما شومتو نمې ځواني ولیدا نہ خوشحالی نہ می سیالیو لیدا د بے وسی ژوند په لړزان پیریږي اخلاص اکثر په بیابان پیریږي د بے وسی ژوند په لړزان پیریږي اخلاص اکثر په بیابان پیریږي ډیر ډیر فاس ما ډیر فاس دا شیونه دی بابا ته اوره دا جیته دی اوره مور ته دی اوره اغي اوري مې بل سو یې لیسه مې بل زما چې څومره شیرونه دی نو اغاز ما امي ته یاد دی او زما امي خو خای هم او چې کله زلاله شمه نو ما ته وایي چې موبایل مطلب ما ته راکړه چې زه ستانه شاعري وکړم او چې واور مې ستا په کیسه لیکلي او همیشه زما د امي خواهش هم ده چې خپل شعر ولیکا او ښه شعر ولیکا چې خلک یې خو هم کی او باغی کی څه پیغام وي مطلب چې د وطن لپاره مینه وي د ولس لپاره او د خاورې لپاره پښتني او د مورنۍ ژبې لپاره مینه وي ته ما همیشه می امي دغه یو خاصه کوي د کوشش کوي همیشه ما دامي هم دغه نصیحت کوي چې خشیر لیکا خشیر لیکا خشیر تاسو په لاسه او بابا ته دې هم اوره امي ته دې هم اوره امي ډیره یاده بابا کم یاده سو جرا دا جی کم یاده اسما او بلی نه دا جی کم یاده نو خدا سوې چې دا جی نو که دا جی می مطلب فرض کې په ژوند کې سینې داس خبرو ته جی خزا د سړی نه بغیر نیمګړی را او سړی چې کم دی هغه د خزا نه بغیر نیمګړی وي
نو کفر ست زما امی زما سپورت کولی او زما داجی زما سپورت کولی نو زه کله هم نشم کامیابې دی یا زه کله هم نن ستاسو لوړاندې یا د مینوالو لوړاندې نشم راتلی نو ها زما امی او زما داجی هغه ایکول زما سپورت کوي نو کله به هم داجی رسته کوم نه امی او داجی به یو ځای یادو صحیح صحیح مطلب د دوانو رول دی پکې او تاسو او چې کومه دا بالکل زما د ژوند کې زما په مخ کې تلو کې او زما په تاسو زما خبرې کېږي نو پدې کې د دوانو رول دی مطلب زما امی او داجی صحیح دا وخت یو شمیر کمنټونه دي پیغامونه دي څوک خپل نمبر را لیږي څوک وایي چې موږ سره پکې انټرویو کا څوک پکې ځنې شاعران په ګوته کوي چې هغه سره انټرویو کا د تای صاحب ذکر کیږي د منیر بنوري صاحب ذکر کیږي منیر بنوري صاحب تمه خپل په ذاتی توګه چې کم نه یو پر رضا شی او بیا هغه وخت چې انټرویو کو بیا پکې روزه راغلا روزه کې هغه چې انټرویو غان نه کومه او کوشش دا وی چې براول منیر بنوري صاحب هم راول نور د غشان شاعران زمونږه نه خويندې مشک مشران کشران چې هغه پروګرام کې راول په بشکا تاسو خپل خبرو کوي چې تاسو خپل شعرونه خپل غزل خپل خپل زمونه په سوشل میډیا خبره او تاسو مینوال دي تاسو کتون کی دي تاسو شعرونه خوښون کی دي نو تاسو خپل شعرونه ته آیا د کتاب سره شکل ورکولو هغه باندې کار روان کړی او کنه تاسو شعرونه تاسو غزلې تاسو نظمونه په وطن وته رسایي کول غواړي لوستل غواړي څنګه کولی شي څنګه تاسو شعرونه د ځان در رسول شي د کتاب خبره مو په شکر کتاب خالي سره تاسو مو هم کتاب ان شاء الله زه څنګه بي اس کوم او بیس کی ऑलरेडी تاسو پته دا اته سمستر وی سلورم سمستر د ماروان دی او ان شاء الله چې کله زما ماستر کمپلیټ شو زه کتاب باندې کار کوم ها زه به کتاب چاپ کوم هغه د هر یو پښتون حضرت زی لاس ته زی او ذهنونه د بزی هغه باغی لولي او دا محل زما شیرونه چې کوم له هغه ما د پیج دلاري هم کتي شو خلک مینوال او زما د شینم دلاري هم یوټیوب دلاري هم کتي شو صحیح سماد تاسو د یوټیوب دلاري او تاسو د فیسبوک تلاری دغه شیرونه د وکتی شو کتاب مطلب دا د اوسمره شیرونه مملکري سمره نظمونه مملکري تر اوسه پورې آیا دا غینه سمره دې ستاسو اندازه مطلب تاسو ذهن کې دا سوال لري چې آیا غینه به کتاب چاپ شي یا به دغه پوښتنه وایي یس بالکل دغه تراتلو بالکل نو زما چې کوم دې نظمونه هم اړې زات لیکلې دي سندري محمد دې زات لیکلې دي ټپې وغیرہ او دین علاوه غزل دې کوم دې هغه ما شخصه آی تھنک چې دا برابرۍ کې نو دینه بلها شي نه راځي او بلها کتابونه کتاب کې مطلب درې کتابونه ته ټیک ټاک چاپ کې او خوندري ساتلې دي کنه مطلب دا ډېر اکثر خو کم نه خلک دي شیر باس مالی کوي او تب وکیل خان وی دا مالی کوي دا شي نم ډېر زیات دي دا غستون ز سمرا لوي دا اسما الحمدلله خبر دي ام دی خالص ما یو شي دي چې غزل ډبل وی او اشیر علی ہری یو کلیر کا شعر نکلا ہے انتال گئے سارے دل لو تو سن رہے نو پھر اگے کال کی اس میں میوال جس میں مطلب تھا میں اس کی یا آواز ہو رہی ماو تے دے ہر کے لیے تو خیال ہے ما او کمنٹس البتہ کو اس سوال کو لوڑی نو تاس کرے کی کاری جانان جانان تا سبوری جانان سنگر سے بے وغا چ کم دی ہنری کو نرے سے قران سے شینا گل روڈ دے دغه شانتي نازي اقبال دي رشتہ دار دي وسره چې کم نه داسې رشتہ دار نه مطلب ا هم دي هم هنرمندان دي بیا وسره چې کم نه درا بیا تبسم کزن دي د بخلي کنه نو هغه هم دا وخت تاسو ګوري او سلامونه را لېږي تاسو ته ها تاسو وایي چې شیرونه خډیر دي او تاسو خو مطلب کتابونه ته چاپ کی دي شي یو ستوند بلوي او هغه زبینه ما چې کله تاسو لټولې تاسو میرا پیدا کولې تاسو سره میرا کې د پاره چې کوم نه رابطه کوله نو ما تاسو په فیسبوک باندې ولې د فیسبوک باندې مې وځه کې یو ویډیو تاسو ته شیر کړې و بیا ما نه هغه یو سور د تیر شي ما نه هیر شو بیا ما ترایشه چې ما خو یو جنې لټولې او هغه طالب علم دا او د هغه اسماء اخلاص نه ما په لړم ما په اسماء اخلاص ولیکلو اسماء اخلاص سره تقریبا یو 50 ایډیر وته ټول ستا په نوم باندې لخره نو دغه سره نو مون بیا وځه پکې کم یو اسما ده نو بیا د ودرې ته میته چې یو ویزنې ما بل ویزنې ما اخر کې متاس ته چې کم نه تاسو وی چې یو ځای او ټول ویزنې ما هر یو ځین تاسو سره خبره شوې ده چې بس هر یو چې څه مې اړې ته ریکوست کې ډایرک ایکسپټ کې چې ورته میسج وکې نو با باخه دا وی وی او اسماء اخلاص ما دې ته لکه لکه پکې تاسو خپل خبرو کې زبېته دا خبره دغه شانتینو بیا خیر دا کیسه خو ډیره زیاتې خو تاسو ته تاسو نه پښتنه تمره انداز موږ یو همکار ده دغه په نوم باندې یو جنې چې کم نه نو هغه پوره پېچلې وي
او هغه ویزر هغه منیجر هم چې دا مې د همکار نه ته پوښتنه کوي زما منیجر خو نشته کنه ویزه په مزه غریب غسه ما با ویزه په منیجر ما منیجر ولا کم ځای ناراضي خو خیر کیسې ډېر نو تاسو ته بس کم نه څنګه تاسو ته بس څنګه در رسي مطلب تاسو په دغه ستوند دغه ټیکل کول د پاره څه کوي بیا مطلب چې دغه شانتي ائیډیا نی وي د یوټیوب باندې هم په فیسبوک باندې هم نو وخت هم بالکل کم دی مونږ سره سلور مینټ پاتې زو پروګرام هم ختمو ما که چې سر ته رسیدل خو دغه جواب راتلو ګوې خجری دا خبر خوچم کی تم رحم زویم کو پیو گھنٹے کی کزے کور کو من ہم نہ کور کی کی تم لڑی جات او دیکھ آو خلے کی تم دا مختلف ایڈیا نی جوڑے یا دخل کو بنوں کی جنے جوڑے یا چینل جوڑے دڑے سے بد کی نہیں پک کر رہا سی کہ دی انسان نو دی انسان دنو بدنامی کی یا سپیشلی یا دبل پیجن گلو زان سر لگا ول دبل کس پیجن گلو زان سر لگا ول او که د میل کیس په حواله باندې هغه مطلب د چانه ډیماند کوي یا د چا څه هم یې نو خیر هغه خپل ډې هغه هندل کی خو دوی په خپل پیغلې په حواله باندې یا دومره دی معاشره کې مخ راته یا شیر لیکل یا میډیا تراتلې یا ریډیو کې کار کول یا یونیورسيټي طرفه دراتل ډېر زیات ځان نه زم که زه دومره مخ ته راغلی هم په کار دي چې دیو د خلک ما څه پوه کی او مطلب یو خصوص ما د پار اولري زم د سیکل هم کله هم دې په کار څومره هم چې ما د مینوال زما आवाज اوري نو هغه ته زدا وای و تاسو ټیکل اس نه کلاس سرچ کوي نو زم د څو نه بډیر زیات ائیډیا نه راځي دا ټولې فیک دي زم ما پنوم یعنی اس نه کلاس پنوم ما یو ائیډی هم نشته دی البته ما یو پیج دی اس نه کلاس افیشل هغه چې کوم دی ما سره 9000 لایکس دي او دین علاوه چې هغه پیج ما وس جوړ کړی او دا نور څه کوم دی هغه ټول فیک دي او زم ما چې کوم چینل دی اس نه کلاس افیشل یوټیوب کې ما چینل دی چې هغه کې ویډیوز چې کوم دي 105 چې ویډیوز دي او نو چې کوم دي ټول فیک دي نو زه هم د سیکل هم د چا ټیلنت پسی یا د چا په علم پسی یا د چا په شیر پسی په دې پسی هم دا نه کول پکار ځکه چې بده خبره ده او زما په نوم باندې ډېر ډیماند خلکو نه کیږي بل اور سپیر زل ما یو کمنټ کړو شاید بیا درو هو یا رښتیا خو هغه ماته باقاعده پروف راولې ګو چې ستا په نوم باندې ما 50000 روپے لګېلې دي او هغه راته دا دعوت را کړی و چې زه کتاب چاپ کوم او مال پیسې رولېږي نو هغه دا خبره کړې و نو زه ما دا سیکل هم نه دی پکار چې تاسو د چاپنوم باندې د چار پیسې رولای او څومره هم چکل دی نو زه چې تاسو په لکه تصدیق کوی نمبر یې ګوري دا هو سره خبرې کوي ټلیفون نمبر مطلب دا یو ته میسج ورته کوي ټلیفون خبرې وسره کوي چې آیا ته اس مې کلاس واقعي یې یا نه بیا که تاسو ورته پیسې لګی یا تاسو ته سب خواهش اتمه تل رہی نو بیا کولای شي چې تاسو خبر خبرې وکړو تاسو دې چې دا فیک چینل یا فیک اکاؤنٹ کې دغه مثلا شته دغه ستونزه شته ها پروګرام وخت به په دې باندې ما باقاعده د ټول مینول ته دا اختاره ته یو پیغام ورکوم چې په دې باندې اف ای اے کې ما د ودري زله کمپلینټ هم کړې ده ما سره الریډي پروف موجود ده کاغذونه ما سره شته چې ما په دې باندې کمپلینټ کړې ده ان شاء الله زه بیا به هم ورزم ترڅو چې د ائیډیا نه بندي شي ونی او دا نه دی په کار کله هم چاته دوک نه دی ورکول په کار ما سره تر وړاندې خبر وکړه شهران کې ډېر ځات حساس خلک دی را خپکی او دا محسوس دا شاعري محسوسول په کار دی شعر محسوسول په کار دی کله هم چاله دوک درد نه ورکول په کار دوک درد نه دی ورکول په کار او دا شانتي بیا ځنی خلک چې کم نه غلط استعمال هم کوي نو دغه سره څنګه چې د پیسو ذکر تاسو کو اسماء اخلاص چې ما سره خبر وکړه جی جی یو خبر وکړه زما په نوم باندې څومره ائیډیا نه جوړ شي وي داغي چې پوسټونه وګورم بیکورد پوسټونه کوي او ورته غیر اخلاقی پوسټونه کوي نو دا سی ولي کوي شاید تاسو د یو چا نوم استعمال کوي په کار کې دا غي شیر مخکې بوزي دا غي د شیر انتخاب وکړي سي هغه ورکه نو پوسټونه ولي کوي غلط ویډیوګانې ولي شیر کوي نو دا ډیره ځاته مسله جوړي مسله جوړي ورسی د استاد په خبرو ورسی چې دا تاسو ته هم تکلیف دررسي تاسو مینواله ته هم تکلیف دررسي یو دي سره یو غلط پیغام یو غلط میسج دی او د دې نه ډډه کول پکار دي او هر انسان د خپل شناخت په خپل نوم باندې وکي او په پردي نوم باندې ځان پیژندل یا په پردي نوم باندې ځان مخکې بوتل چې کم نه نو دا په دې کې چې کم نه نو کم ښه کار نشته دی اسمه اخلاص بي بي وخت بالکل سر تر رسیدلی په تلوتلو کې نه یو تاسو کول غواړم دا پرې ما موبایل بیټری ختم شو یو کس کمنټ کړو وي اسمانه تاسو کې وادي کړی او وادي نه کړی نو ته طالب علم نه اوس کو ته ویل غواړې ستاسو خپل خواړه ذاتی سوال دې کې جواب ورکول غواړم اسمه او بالکل هیڅ خبر هم نه ده دا خو د ژوند سره ریلیټډ خبر ده واده انسان چې واده وکاو او واده کول هم غواړي او کوي به دا انسان دی واده کوي واده چې یو فطري عمل دی انکار دینه شکیوي خو چون کې دا محل چې کوم دی زه سټڈی کوم او تاسو په تلګي زیاتر له مینوال چې ما سره چې فیس ټو فیس ملاو شنو هغه وځ د خوري وړې ویډیو کې سمه ټکاره موږ لا وړې لا ځوان کو لا وستاوس د پاره د دې خاوري د پاره د دې مورنۍ جې د پاره د پښتنې جې د پاره
ډیر څه کول غواړم او تعلیم کول غواړم. دا زما د مور پلار هم خواهش دی زه اول تعلیم کوم او ان شاء الله دا غي نه پاس د خپل ژوند انتخاب کوم. او هر جنې یا هر مور پلار غواړي چې هغه یې کوم نه دا هی واده دی په داسې کورنۍ کې وشي چې هغه کامیاب وي تعلیم مفت دی وي مطلب یو ښه رول ادا کوي په دې ټولنه کې دی ولت کې معاشره کې ټولنه کې نو واده چې دی نو هغه ان شاء الله کې مطلب ستاره خبره نه چول مونږ داخلو چې د وخت راتلو سره به کوم نه اسما واده کوي او یو داسې کتن سره به کوي چې هغه په دې دنیا کې په دې ژوند کې سره رول هم وي مثبت رول وي دا نه وی چې کوم دی نو هغه به د تیم راتلو سره او تاسو خپل سبق ته ترجیح ورکول وخت بالکل سر تر رسیدل بلکې دوه منټه راپازه شیم د بلې شو د پاس روانې ما دی وخت نو دغه دار چې کوم دی نو پتلو تلو کې په دوه شیرونو باندې ختمه کی بس بیا به تاسو اجازه درکم په دوه شیرونو میرے زده منه نو بس یو زما یو شیر دی چې دا سیزن جوړ کې چې په خپل د دعا قابل شي دا سیزن جوړ کې چې په خپل د دعا قابل شي هغه ستاس دی چې په سوال د چا دعا غواړي او دا بس چې په دغه یو شیر باندې ټول پښتنو ته څو کوم چې ما आवाज اوري مسافرانو ته ټول ته ما راړه دغه یو شیر چې د خدای لپاره پښتنو ځانو نو پیژنې د خدای لپاره پښتنو ځانو نو پیژنې تاسو لپاره خو ځان لپاره پیغمبر ناراضي ډیر زه ته مننه کوم تاسو هم ډیر ډیر خدای لپاره پښتنو وي ځان نو پیژنې تاسو لپاره ځان لپاره پیغمبر خو ناراضي بالکل ډیر خوله ډیر مننه کوم تاسو اسماء اخلاص بي بي ډي وي ته د وخت ورکول او موږ سره خبرو کول تاسو یو جهان مننه خوشاله اوسه خو وختونه لري دا خو نورو پروګرامونو کې به نورې خبرې هم تاسو سره کوو اسماء بي تاسو براول تاسو د شیرونه تاسو د غنزمونه دا به تاسو مینوالو د ډیوی اوریدونکو لیدونکو ته دو تر دې هم تاسو ډیر مننه کوم خوشاله اوسه ډیر مننه تاسو هم ډیر مننه جهان مننه ډیر مننه کومردونکو هم دا واده نن نزي دی واستوري خبرونه واشنگټن ډي سي نتاسو کتل دا پروګرام د خپل ملګرو سره د خپل دوستانو سره خپل گاونیانو سره او هر چا سره شریک کی چې هغه هم دا اسما خبري او اسما تکړه بي بي شي نه دا تکړه جونر تکړه طالب علم دا تکړه شاعر دا تاسو دای خبره ترې ور دي زه وکیل خان تاسو نه خپل اجازه چې چرته هم یې خو وختونه ولري بریالي اوسه کامیاب اوسه دل ویلا پامان.